بردار چا خپل یو کار دی سید ابو العلا مودودی د منکرین حدیث و پرد یو کتاب لیکل د سنت کی آئینی حیثیت ندد د جدید خلق او د منکرین حدیث او د سیکولر خلق ډیر خ پټائی کړي دا دای بهترین کتاب لیکل لسان لداواله سنت کی آئینی حیثیت د یو سړی غلطه په خپل ځای غلطه دی خود دین یو کار چوکو کنا اگر نیکی اگر خدمت اگر علمی مقام اگر صلاحیت نه بچر د چا انکار دکې پاتې شو غلطه نو دا خو په کتب القوم د دین ډک را روان دی هر چا کې غلطه اشتا خود ما صفا و دا ما قدر مگر صدر پدر بس چې کمی غلطه دی اگر پرېدا کمی صحیح خبر دی اگر واخلا نو د مولا مودودی ګڼ عبارتونو سره ګڼ اختلاف په خپل ځای خو په باب د رد انکار حدیث کې دا کتاب سنت کی آئینی حیثیت دا یخ کتاب لیکل او ځان کړول دی په دې باب چې سمرم کتابونه دي نو لکه د جدید منکرین حدیثو باندې نه چا نظر نه دی شوی عام عمومی خبره کړه د په حجیت حدیث د دې یو یو شبهه راغستل او هغه رد کول او عقلی او نقلی جوابات ورکول په دې کې مولا مودودی خ قلم چلاول دی